وطندارای عزیز، سلامتی خداوند پادشاه سلامتی عیسی مسیح کت شما باشه ده هر جایی که هستین. خدا را شکر میکنم به خاطر یک روز دیگه، یک موقع دیگه که او از مهربانی های زیاد خود بر ما عطا کرده تا که ما بتانیم خداوند خالق و مالک خود شکر گذار باشیم، نفس زندگی داشته باشیم در روی عزیز زمین، بله، و نام خداوند جلال داده بتانیم. خدا را شکر میکنیم برای یک روز دیگه. ما دعا میکنیم امروز برای وطن عزیز ما افغانستان که خداوند مردم ما را برکت بده، برکت سلامتی عیسی مسیح را بده. واقعا افغانستان دیگه ده هیچ چیز دیگه نیاز نداره به جز برکت سلامتی از جانب عیسی مسیح، چون هر سلامتی دیگه شکسته، هر سلامتی دیگه از بین میره. عیسی مسیح میگه سلامتی که من میتوم او از بین نمیره، سلامتی که من میتوم او سلامتی مثل سلامتی ادیان، مذاهب، فلسفه های دنیوی نیست، بلکه سلامتی ما بی خوفی را تولید میکنه در یک انسان. ما همه در خوف زندگی میکنیم، در خوف از این که چطور خواهد شد، انتخابات درست نیست، شاید طالبا پس بیاید، شاید کسایی بیاید که باز ما را در زور تفنگ مذهب نشان به توی چیزا. و اما سلامتی که ما نیاز داریم از آزادی که خداوند به ما انسانها عطا کرده که ما از اختیار خود میتانیم، از اختیار خود میتانیم انتخاب بکنیم، حتی در انتخاب مذهب، دین. خداوند ببینیم چقدر مهربان است. در زیر آسمان خداوند در روی از این زمین هر گونه انسان زندگی میکنه. بسیاری هایشان از خدا دور هستند. کسایی هستند که ذات خدا را 100% انکار میکنن و در جستجوی کدام چیزهای دیگه هستند. مذاهب بسیار زیاد است. کشور هندوستان را ببینید، بیش از 1600 مذاهب در اوجه هست. 1600 مذاهب در اوجه هست. مذاهب انسان ها جور میکنه، مذاهب از جانب خدا نیست، ساخت انسان هاست. ولیکن خداوند هیچ کدامی از یاره به خاطر از این که وا در او مذاهب است از بین نمیبره. خدا میتونه که واره از بین ببره، چون خدا خلق کده ما را، او نفس زندگی را روزانه بر ما میته و او میتونه که ما را قبض رو کنه، اونمون نفس حیات از ما پس بگیره، و اما او ای کار را نمیکنه. کسایی هستن که حتی به خدا توبه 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 فش میگن، خدا وارم هلاک نمیکنه، وارم مواقع فراهم میکنه تا که وا به خدا برگردن. پس اگه ای تو هست که انسان ها برخلاف خداست، خدا خودش میتونه که قضاوت کنه، خودش میتونه که او انسان ها را از بین ببره. چرا خدایی کار نمی کنه؟ به خاطر که خدای بسیار مهربان است. اگر انسان ها به نام خدا، به نام مذهب، به نام دین کسی دیگر را میکشه، کسی را از بین میبره، کسی را به زور به مذهب خود دعوت میکنه، او از طرف شیطان است، از طرف خدا نیست. چون خدا خدای مهربان است، خدا خدای محبت است، خدا برای ما اختیار داده تا که ما از اختیار خود انتخاب کنیم، ما را قدرت انتخاب داده که ما چی را انتخاب بکنیم. ما میتونیم انتخاب بکنیم. ضرب سوته هیچ چیز از قلب نمی آید. شما ضرب تفنگ کسی را در عبادتگاه خود ببرین و حتی از دان از وا اقرار بگیرین که بله بله مال در مذهب شما هستم و وارا به توبه ناحق هم مجبور بکنین
و اما شما قلبی از اون شخص تغییر دادن نمیتونین. بزور شاید، بزور شاید، بله بزور شاید او اقرار بکنه به مذهب شما، به دین شما، به رویه شما، به فلسفه شما، به حزب شما، به فکر شما، حتی شاید از دهان خود اقرار بکنه، و اما قلبش جای دیگه است. قلبش جای دیگه است. شما میخواین تغییر اساسی در زندگی یک انسان بیایه، از زور کار نگیرین، بگذارین که قلبی از اون شخص قبول بکنه مذهب شما را، هر مذهبی که هستین قلبشان قبول بکنه. بزور نی، بزور نی. داستانی در بی بی سی، بخش بی بی سی هندی شنیدیم که یکی از اعضای پارلمان هندوستان، یک عضو هندوی پارلمان، در کانتین و یا در جای غذاخوری در رستوران پارلمان میره، در اوج یک مسلمان است که روزه داره، ماهی رمضان است، مسلمان ها روزه میگیرن و حق دارن، مذهبشان است، به شرطی که به زور نباشه، به شرطی که به زور نباشه. این روزه دار است و هندو میایه قار میشه سر از این، چون که غذایش درست آماده نشده، به زور مسلمان نان ددانش میکنه. هیچ کسی به زور حق نداره، او حق داره که مذهب خود به طوری که او میخواد پیش ببره روزه میگیره، به خاطر از اینکه به عقیده از او، روزه از او، بر از او عبادت است. هیچ کسی حق نداره با زور امی کار را بکنه. به همین ترتیب هیچ مسلمان هم حق نداره بالای کسی دیگه مذهب خود به زور بشانه. هیچ مسیحی حق نداره که یک مسلمان و یا یک هندو را و یا یک کسی دیگر را به زور به مسیحیت بیاره. کلام خدا را، ما خدا را شکر میکنیم، انجیل به معنای خبر خوش، عظمی خاطر خبر خوش است که در اینجا هیچ چیز به زور نیست. در حقیقت انجیل مسیح یگانه کتاب است. به خاطر عظمی ما را کتاب خدا میگیم، به خاطر از اینکه در این زور نیست. زیرا خدا به این جهان آنقدر محبت نمود که او یگانه پسرش را داد تا هر که به او ایمان آورد هلاک نگردد بلکه صاحب زندگی جاودان گردد. ای بزور نیست. خدا در کتاب تثنیه در فصل 31 میگه، میگه من آسمان و زمین امروز به حیث شاهد پیش شما میارم که من دور آره برتان ماندیم. یکش در برکت و زندگی میره، دیگهش در لعنت و مرگ میره. ولیکن خدا میگه به حیث پدر بسیار مهربان من شما را میگم که زندگی را انتخاب کنین، و اما من دورا را برتان ماندیم. انتخاب به شماست، انتخاب به شماست. خدا برای شما انتخاب نمیکنه، بلکه خدا شما را چی میته؟ خدا شما را اختیار میته که خودتان انتخاب کنین که خدا را رد بکنین و یا خدا را قبول بکنین. چون این است خدای کتاب مقدس. نه به دینم، نه به دنیا ضرب سوته یا خدا، نه، نه ای تو نیست، ضرب سوته نه، ضرب سوته قلب تغییر دادن نمیتانه. شاید زبان تغییر بده، درد جسم انسان درد میکنه، بله جسم انسان درد میکنه، و اما ضرب سوته ما را، قلب ما را تغییر داده نمیتونه. خداوند برای ما قدرت میده، خداوند برای ما حکمت داده، خداوند برای ما اختیار داده که از او استفاده بکنیم و ما خدا را بپرستیم. از طریق از این برنامه، از طریق از این کانال، ما پیام مسیح را برای وطندارای عزیز ما میتیم، و اما این مربوط به شماست که قبول بکنین یا نکنین. برنامه های بسیار زیاده دیگه هم است در مورد مذاهب دیگه، تلویزیون های دیگه است، تلویزیون هایی است که از هندوها است، از سیکها است، از مسلمان هاست و از مختلف گروه ها در دنیا است. کسایی هستند که ایتیست هستند، یعنی خدا را قبول ندارند. تلویزیون های ازوام هم هست. شما به هر طرفی که میرین آزاد هستین، و اما بزور نی، بزور نی.
یکی از چیزهایی که ما در این کشور در آمریکا خدا را شکر میکنیم بر از این ملک که در اینجا بزور هیچ چیزی نیست. مسلمان در مسجد خود میره، هندو در مندر خود میره، سیک در گرودواره خود میره و بودایی ها هم در ستوپای خود میرن و مسیحی ها در کلیسیاها میرن. آزاد هستن، هیچ کسی بالای کسی زور نمیاره. و اما انسان نیاز داره، فلحال ضرورت است بر انسان در تمامی دنیا که بس بکنه این قتل و غارتگری، ضرب سوته و ضرب شمشیر و ضرب تفنگ بس بکنه. خداوند ما را اشرف المخلوقات از همین خاطر ساخته که انسان بر جانورا شرف داره. اگر شما در دشت هاست این جانور هاست که بالا یک دیگه حمله میکنن. و اما خداوند انسان با دلیل ساخته، با ادراک ساخته، حکمت بخشیده. ما میتونیم صحبت بکنیم، ما میتونیم که کتی یک دیگه بحث بکنیم، بحث بسیار دوستانه بکنیم در مورد مذهب خود، در مورد دین خود، در مورد فلسفه خود و یا این قسمی که کتاب مقدس میگه و ما به حیث مسیحی ایره میگم، در مورد ایمان مسیحی خود، ایمان ما به عیسی مسیح که او برای ما اینی کلمات میگه. او میگه که شما شنیدین که گفته شده که دشمنای تان کتش دشمنی کنین و همسایه تان دوست داشته باشین، ولیکن من براتان میگم دشمنای تان دوست داشته باشین و کسایی که برای شما اذیت و آزار میرسانه بر ازوا دعای خیر بکنین. چه مکتبی، چه تعلیمی در هیچ مذهب و دین و فلسفه آیا شما همی قسم میبینین که رهبر ایمانتان برتان بگویه که شما شنیدین مردم این چیزها را میگه، مذاهب این چیزها را میگه، بله میگه که خو همسایتان را دوست داشته باشین، کت دشمنتان دشمنی کنین، ولیکن هیچ کسی درس نمیته مثل عیسی مسیح واری که بگویه ولیکن ما بر شما میتونم، حکم ما بر شما ایست، حکم ما بر شما ایست که دشمنایتان را دوست داشته باشین، دشمنایتان را دوست داشته باشین و کسانی که بر شما اذیت و آزار میرسانه، کسانی که شما را فحش میگه، کسانی که شما را به زندان میندازه، کسانی که بر رویتان سیلی میزنه، کسانی که خانه تان را چپاول میکنه، بر ازوا دعای خیر بکنین. ما مثال خود از کی میگیریم؟ از آقای خود، از بادار. هر کسی مثال خود از بادار خود میگیره. به علت از این که بسیاری مذاهب خشن هستند، علتش ایست که وام سال خود از بادارهای خود، از آقاهای خود میگیره. و ما به حیث یک مسیحی، ما به حیث یک مسیحی، ای کانال به حیث مسیحی، ما هم مثال خود از آقای خود میگیریم. آقای ما بر صلیب رفت و بر صلیب، از روی صلیب، جایی که شکنجه میشد، جایی که او را میکشتن، از اونجا گفت ای پدر تو یارا ببخش، یارا ببخش. نگفت عیسی مسیح میتونیش که بگه اگه ای پدر تو یارا از بین ببر، یک چف و تمامش از بین رفت. و اما او چی میگه؟ او میگه که ای پدر تو یارا ببخش، چرا که یا نمیفهمن که چی میکنن. پس ما به حیث مسیح این کار را میکنیم، ما میبخشیم. کار ما بخشش است، حتی در شکنجه، حتی در آزار، حتی در زندان، حتی اگر کسی به ما فحش میگه، بد میگه، ما واره میبخشیم، ما واره میبخشیم. کسی که از ما دوزی میکنه ما واره میبخشیم، چون که خداوند برای ما امی تعلیم داده که ما ببخشیم. وطنداری عزیز، مانده نباشی، روی خط هستین، بفرمایین. هلو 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 وطندار عزیز، شما روی خط هستین، بفرمایین. چیزی گفتنی داشتین؟ فکر میکنم آواز ما پس از خانهشان میای، ولی که آواز ایشان نمیای، نمیخواین صحبت بکنه. ولی اما بسیار تشکر است از تلفنتان. دوست عزیز ما که در اینجا در پشت کامره هستن، اسمشان نمیگیرم، بسیار دوست عزیز است، خدا را شکر میکنم برایشان، یک قصه بسیار جالبه کرد. در
فینیکس آریزونا زندگی میکده در اوجه یک روز دزدا چهار طرفش میگیره و تفنگ در سرش میمانه، میگه که تفنگ میگیره، میگه که پیسایی تا بیته اگه نیکی میکشی میته. دیگهش میره در موترش، موترش واز میکنه و صاحب تلفونی که بازیچه بود، البته تلفونی اصلی نبوده، او را میده میده میکنه تا که برای پلیس خبر نته و ایره شله میشه که پیسه تا در کجاست، پیسه تا بیتی اگر نیکی میکشی میتا. و در این زمان خداوند بر از این قدرت میتا، فکر کده ایتی اگه حالا چی میکنین شما؟ و ایچی میگه ما اوقع پیسه خو ندارو، بخیر میبینی تمامی چیزای مرا تلاشی کدی، اوقع پیسه خو ندارم، اما چیزی که ما برت میتوم او ایست که عیسی مسیح شما را دوست داره، او میخواه که شما نجات بیافین، او میخواه که شما این کارا را دیگه نکنین. و آلی ای کسایی که صاحب تفنگ گرفته بود که این شخص بکشه و پیسهش بگیره و یا در گریختن میشه، و ای بجای از این که بگریزه، ای از پشت زوا میگریزه و میخواه که عیسی مسیح شما را دوست داره. یک مؤمن عیسی مسیح مثل اینمی هست. ما کسایی که حتی ما را میخواه از ضرر برسانه، از پشت زوا میدهیم، میگیم خدا شما را دوست داره، خدا میخواه که شما عملتان درست شوه، عملتان درست شوه، خداوند شما را هم دوست داره. وطنداری عزیزیم، او میخواه زندگیتان تغییر بده، او میخواه از شما انسان کاملا نو بسازه. وطندارای ما هر روز تلفن میکنن، دیروز چندین تلفن گرفتم، یک از تلفن ها را از یک وطندار ما از شمال افغانستان گرفتم که چطور میخواین که به عیسی مسیح ایمان بیارن. خداوند در خوابشان با ایشان صحبت کرده دوبار و او میخواه که به عیسی مسیح ایمان بیارن، او میخواه کتاب مقدس بخونه. خداوند هر روز در افغانستان کار میکنه و خداوند شما را هم دوست داره، او میخواه با شما هم صحبت بکنه. به عیسی مسیح ایمان آوردن بسیار ساده است، اقرار بکنین به گناهانتان، خدایا من گناهکار هستم و من توبه میکنم از گناه های خود. عیسی مسیح، من تو را شکر میکنم که تو صلح دائمی زندگی من هستی، به خاطر از این که مرا نجات بدی بالای صلیب رفتی، کفاره گناه های مرا با خونت پرداختی، مردی، دفن شدی، در روز سوم از مردگان برخواستی، داخل قلب من بیا، پادشاه سلامتی من قرار، شهزاده سلامتی من شو ای خداوند، به نام عیسی مسیح آمین. این مقدعا خداوند سلامتی خدا برای شما میده. دعای ما ایست که خداوند برکت به وطن عزیزی ما را، به نام عیسی مسیح آمین آمین. امروز برادر عزیز ما ابراهیم فروتن از کلام خدا به زبان شیرین پشتو بخش میکنن، و اما قبل از اینکه سراغ برادر عزیز ما بریم، جاوید جان از ترکیه کت ما هستن و میخواین صحبت بکنن، تلفنشان هم میگیریم. جاوید جان مانده نباشی، وطن داری عزیز من. سلامت باشید، چطور وطن داری؟ خوبی؟ شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ بفرمایین جاوید جان. شکر، سلامت باشید. جاوید نیستم، من جواد هستم. جواد جان در ایجه جواد درست است، من بخشش میخوایم از شما. بفرمایین جواد جان. سلامت باشید. شکر آقای اندریات، من زنگ دادم دعا مون کردم قبلا، من مشکلاتمون صحبت کردم با یه خانم. بله. بعد الان دوست داری من با شما مشکل نستم صحبت نکنم که مثلا برای من چه اتفاق پیش اومده؟ بفرمایین برادر عزیزم، خدا را شکر میکنم، بفرمایین. آقای اندریات، من افغانی هستم، ایران مثلا در سال 2012 آمدم ترکیه، قبلا تو ایران مثلا ما مشکلاتی چشم داشتم، خب؟ بله. بله، بعد اون چیزی که من رفتم پیش دکترها، هر دکتر، هر متخصصی که رفتم اونجا، به اصطلاح ما را گفتن که شما تداوی نمیشین همچین مثلا دکتوری، مثلا همچین تکنولوژی نیست که من برای شما بتونم کار بکنم. بعد اومدیم، تصمیم گرفتیم بیان ترکیه، اومدیم ترکیه، اینجا خانمی به من یک کتابی دادن، کتاب انجیل عیسی مسیح. بله بله، این کتاب من دیگه گرفتم گذاشتم تو کیفمون، بعد من توی این شهر که ما رو فرستادن، من توی این شهر بالاخره رفتم بیمارستان، شاید اینجا مثلا دکترای پیشرفته داشته باشم بیتر برام کار بکنه. بله. اومدیم اینجا، متاسفانه ما مثلا برام کاری نتونستن، گفتن شما
فعلا همچین چیزی نیست که ما شما بیتیم تداوی بکنیم. بعد اومدیم خونه خیلی غمگین و ناراحت و این چشم خود به این کتاب عیسی مسیح. بعد این کتاب در آمده خلاصه کتاب گرفتم خیلی همیقه به دستم و گرفتم با خدای من چه گناهی دارم که مثلا من هر ترک حاجت میخوایم به من حاجت نمیده. بعد یه بسه عقلمون کار کردم که ما از عیسی مسیح مثلا حاجت بخواییم. بعد همین کتاب رو بزیدم و اطلاع شروع کردم نیت کردم که اگر شما مثلا عیسی مسیح ما رو مثلا نجات رو میدید از این وضعیت ما رو شفا رو میدید ما به اطلاع دیگر ایمان میاریم به شما. همین نیت رو کردم و کتاب رو خوندم و بالاخره بعد از مدتی رفتم تو بیمارستان دوباره یه آقای ما رو معرفی کرد یه بیمارستان دیگه. اونجایی که رفتیم اون دکتر که ما رو اولین دکتر که ما رو دید بود ما شما میتونیم تداوی بکنیم. بعد اینقدر خوشحال شدیم که خدا رفتی تمام خانواده هم از خوشحالی دیگه اینطوری. بعد از خود من همین مشکل داشتم دو تا بچه که دارم این دو تا بچه هم همین مشکل داشتن. یعنی بسیار خوشحال شدیم دیگه نزدیک به قلب میترکه. بعد اومدیم خونه همین که تا خدای چطور شد و ما همه جا سر زدیم و بالاخره همه مثلا جواب داد اینجا چطور شد. بعد همین کتاب را به اصطلاح یاد اومد کاره ما همین نیت کرده بودم بالاخره همین کتاب بود که ما رو نجات دادن همین عیسی مسیح بود که ما رو نجات دادن. بعد همینجوری عاشق شدم الان همین کتاب هر روز میخونم. بعد برنامه شما رو ما تو ایران هم نگاه میکنم همینجا هم نگاه میکنم. بله. تصمیم گرفتم که بیام به شما زنگ بزنم این موضوع رو با شما صحبت بکنم. بسیار بسیار تشکر وطندار عزیز من. بسیار برکت گرفتیم و خداوند چطور کت شما ملاقات کرد و چطور برای شما انجیل رسان و خدا را شکر میکنیم برای ایمان شما. خدا را شکر میکنیم که خداوند به داد شما رسید. واقعا خداوند از طریق معجزات خود با ما صحبت میکنه در این روزهای آخر و ما خدا را شکر میکنیم جواد جان برای ایمانتان و برای جرأتتان که شما تلفن کردین و شهادت دادین. بازم بسیار بسیار تشکر. زنده باشید. بالاخره منم آقای امدریات ما هم که از امو اشعری خودتون هستیم از جاغوری هستیم. ما هم از جاغوری هستم. خدا را شکر میکنم برای شما. آره. ما هم برای شما شکر میکنیم. من بسیار امروز خوشحال شدم که با شما تونستم صحبت بکنم. ما هم بسیار خوشحال شدم جواد جان. همیشه در تماس باشین برادر عزیز من و شماره تلفن ما شماره تلفن شخصی خودم برای شما میتونم. همیشه در تماس باشین اگر کدام سوالی داشتین. شماره شخصی من هست 901-313-44-51. روی پرده تلویزیون هم شما میبینین. جواد جان بسیار خوش شدم با شما صحبت کردم. بسیار تشکر. آقای امدریات. بله. شما لطفاً شمارتون بگید من خیابون نسم دارم صحبت میکنم. 901-313 301-313 سیصد و سیزده البته پنجاه و یک بله این شماره ماست و البته شما 001 برای آمریکا میزنید. بسیار تشکر برادریم. زنده باشه. بسیار خوشحال شدم. من خوشحال شدم. خداوند حافظ. خداوند حافظتان. خدا را شکر میکنیم. خدا را شکر میکنیم بر از این برادر و بر شهادتشان و خداوند نجات میده مردم. وطندار دیگه ما باز هم تلفن کردن. وطندار عزیز ما روی خط هستین. بفرمایین. هلو بازم تلفنشان قطع شد. میریم سراغ درس امروز و برادر عزیز ما بسیار تشکر ابراهیم جان وطندار عزیز بسیار تشکر که منتظر بودین. بفرمایین. گران اندریاز جان خدای دی برکت در کی تا که خبری وکره در طول دی کلام ندی خدای دی برکت در کیم. آمین. بسیار تشکر. خداوند شما را برکت بده. دیدی وطندارای ما به عیسی مسیح ایمان میارن هر روز شهادت میتن. دیروز یک وطندار عزیز ما چندین وطندار ما رو صحبت کردیم و اما با یک وطندار عزیز ما که ایشان از شمال افغانستان زنگ زدن بسیار دیر صحبت کردیم و جدا میخوایم کلام خدا را بخونن و خواهش میکنیم که بفرمایین و برنامه شماست. تشکر. گران و محترم آوردون که ورون و او خایندو زنن بیاد تاسی پوزور که حاضر شوایم ترسو للار دیدیب
پردی د تلویزیون د تاسو سره د پاک خدای له کلام څخه خبرې وکړم. لومړی به زه د دغه نیک وخت ساعت لپاره پاک خدای په حضور کې دعا وکړم چې ای پاک خدای موږ ته او ټولو ته دا قوت او قدرت ورکړه تر څو د تا د په کلام انجیل شریف چې د دغه تلویزیونی پردې له طریقه آروي ډېر ښه په باندې وپوهیږو او د پاک خدای اراده سر ته ورسوو په خپل ژوند کې. آمین. نو دغه لنډه دعا ما د مالک عیسی مسیح په نامه وکړه. آمین. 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 ګرانو دوستانو عزیزانو، زه به د نن په پروګرام کې د تاسې سره د پاک خدای د شریعت او وعدې په هکله باندې خبرې درسره وکړم. خو لومړی به البته دا درته ووایم چې د پاک خدای وعدې ډېرې دي په کلام د انجیل شریف کې، خو زه یوازې د یوې وعدې د پاک خدای په هکله نن د تاسې سره غواړم بس او بیان درسره وکړم. هغه دا دی چې هغه وخت چې پاک خدای شریعت حضرت موسی ته ورکړ تر څو د هغه په وسیله باندې د ټول جهان خلک په دې باندې وپوهیږي چې دا احکام د شریعت پاک خدای ورکړي دي او خلک په دې باندې وپوهیږي او دا درک کړي چې دی ګناهکار دی. او باید درته ووایم چې خاله دی چې شریعت د پاک خدای ورکړل شي، پاک خدای وعدې هم ورکړل شوی وي. خو یوه دې وعدې د پاک خدای د حضرت ابراهیم پیغمبر سره وه، او هغه وعده دا وه چې پاک خدای هغه ته وفرمایل چې زه به د تا په وسیله د ټول جهان خلکو ته برکت ورکړم. یعنی مطلب دا چې پاک خدای وعده د مسیح عیسی په وسیله چې له نسل د حضرت ابراهیم څخه جهان تر راځي ورکړل شي او ورکړل کیږي. خو د دې مطلب د ښه پوهیدلو دپاره راځئ چې لومړی په دې وپوهیږو چې شریعت او وعده څرنګه پاک خدای ورکړې ده. نو لومړی به زه تاسې ته د نوې لفظنامې د انجیل شریف له کتابه چې د پاک خدای کلام دی د غلاطیانو له لیک دریم باب 15 آیت څخه تر 20 آیتو پورې درته بیان کړم، او له ګران اندریاز جانه به هم خواهش وکړو که امکان لري چې پر مخ د پردې تلویزیون تاسو ته دغه آیتونه هم ښکاره کړم. بله بله بله. نو په دې کلام د پاک خدای کې پال رسول الله خوا په قدرت د پاک روح د خدای داسې ویل او توضیح او تشریح راکړل شوې ده او فرمایي: زما ورونو، زه د مثال په طور دا درته وایم چې سره د دې چې د انسانانو چې کومه وعده وي نو چې تصدیق یې وشي نو هیڅوک یې منسوخ نه ګڼي او نه پکې چې کوم شی زیاتوي، نو پاک خدای د حضرت ابراهیم او د هغه د نسل سره هم وعده وکړله، او هغه وعده دا وه چې ده ته یې وفرمایل چې د تا له نسله به جهان خلکو ته برکت ورکړم. چې دلته د نسلونو سره کله چې د ډېرو دپاره ویل کېږي نه دي، بلکې ځکه چې د یوه دپاره ویل شوي دي چې د ستا له نسل څخه. نو باید چې په دې وپوهیږو چې نو هغه یو مسیح دی. خو زما مطلب دا دی چې د کومې وعدې چې پاک خدای تصدیق کړی و، هغه چې 430 کاله پس له شریعت ته منسوخ کېدلی نه شي، ځکه هغه پخوا ورکړل شوی وه او شریعت وروسته راغی. بله. او په دې خیال چې هغه وعده څوک بېفایده نه ګڼي او پاک خدای چې وعده کوي په هغه عمل هم کوي، نو که چیرې میراث د شریعت په وسیله رسی نو دا بیا وعده نه ده. نو پاک خدای هغه وعده چې حضرت ابراهیم ته یې ورکړه د بخشش په طور وه، او دا د پاک خدای په فضل سره وه.
نو بیا شریعت څه دی؟ باید په دې وپوهیږو چې شریعت یعنی څه مانا. نو شریعت ځکه وروسته له وعدې ورکړل شو چې د ده په وسیله ګناه ظاهر کړی شي تر څو چې د حضرت ابراهیم د نسل راتلل جاری وي. چا سره چې وعده شوې وه او شریعت خو ملایکو په وسیله د یوه منځګړي په لاس مقرر کړی شو او هر چیرې چې دوه طرفی نه وي نو منځګړی په کارېږي او په کار دی. خو پا خدای یو دی. خو اوس به د دې دپاره چې واورو چې غلامان او زامن بیا دا څه مانا لري؟ نو بیا لومړی سوال داسې پیدا کیږي چې شریعت د خدای د وعده خلاف دی؟ نو باید ووایي چې نه، شریعت مقدس دی. آمین. او هیڅ وخت نه دی باطل شوی. آمین آمین. که چیرې داسې شریعت ورکړل شوی وای چې ژوند یې ورکولی شوی، نو بیا به صداقت د شریعت په وسیله و. خو د پاک خدای مقدس کتاب فرمایی چې ټوله دنیا د ګناه په قبضه کې ده. بله. د دې دپاره چې د بخښنې وعده چې د مالک عیسی مسیح د ایمان په راوړلو په وسیله هغو خلکو ته ورکول کیږي چې ایمان پرې باندې راوړي. آمین. نو باید په دې هم وپوهیږو چې د ایمان د راتلو نه مخکې ټول خلک ساتنه د شریعت لاندې کېدله او د هغه ایمان تر راتلو پورې کوم چې ظاهر کیدونکی و. نو خلق د شریعت پابند و ځکه شریعت پا خدای د خلکو دپاره ورکړی و. نو شریعت یوازې د مسیح تر راتلو پورې د خلکو ساتونکی و. د دې حقیقت نه څوک نشي انکار کېدلی. بله. خو د دې دپاره چې ټول خلک د ایمان په وسیله صادق شي، نو هر کله چې ایمان راغلی دی نور نو خلک د شریعت د لاندې نه دي. هغه نه په دې مانا چې شریعت نه اجرا کوي، بلکې په قدرت د پاک روح د خدای دی چې انسان له شریعت د خدای څخه او احکامو څخه اطاعت کولی شي. نو دلته باید دا مطلب واضح شي چې شریعت منسوخ شوی نه دی، بلکې شریعت کامل شوی دی. بلکل بلکل د خدای شریعت کامل دی، ځکه چې د په زبور شریف کې نه لسم باب خدای وایي چې د خدای شریعت کامل دی. آمین. مشکل دا دی چې موږ انسانان کامل نه یو. آمین آمین. ځکه چې موږ تاسو ټول د هغه ایمان په وسیله کوم چې په مسیح عیسی کې دی، په هغه باندې له شریعت څخه خلاصون په دې پیدا کوو چې موږ ته په خدای د مالک په وسیله دا بخښنه راکړې او په خپل فضل یې بخښلی. نو اوس د خدای زامن یو، ځکه په خدای موږ صادقان ګرځولی د مالک په عمل باندې چې په مخ د صلیب باندې سر ته ورسو، او اوس موږ د په خدای زامن بلل کیږو. نو ټول هغه څوک او هر هغه خلک چې په یووالي د مسیح عیسی کې د تعمیل غسل نیولی وي، هغوی لکه د هغه لباس چې اغوستی وي هغسې ژوند کوي. نو اوس کوم څوک نه دي، که یهودي وي که غیر یهودي وي، که غلام وي آزاد وي، که هر څوک وي، سړی یا نر یا ښځه، ټول د پا خدای او د پاک خدای زامن گیرید. آمین آمین. برادر عزیز ممی، وطندار ما تلفن کرده چندین بار. وطندار عزیز ما، آواز ما را میشنوین؟ الو. بفرمایید یک کمی تلفن لطفا صدایتان بسیار کم صحبت کنین. ممكن
آوازتان بسیار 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 کم میای برادر عزیزم وطندار عزیز. لطفاً بعد از برنامه تلفن کنین و ما خوش میشیم که تان صحبت بکنیم و خواهش میکنیم بعد از برنامه اگر صحبت بکنین. متاسفانه شماره تلفنتان برای ما نمیآید و اگر شما میتونین بعد از برنامه تلفن ما خوش میشیم که تان صحبت بکنیم. بازم بسیار تشکر از کوششتان که تلفن کردین. ابراهیم جان اوروره مهربانی. نو ځکه چې موږ او تاسو ټول د مسیح په یووالي کې یو شوي یو، نو که چیرې موږ او تاسو د مسیح څخه یو نو د حضرت ابراهیم له نسل څخه کیږو. بله. نو اوس موږ او تاسو دغه شان د وعدې په مطابق وارثان د پاک خدای یو. نو دلته سوال دا دی چې د پلار وارثان څوک کیدلی شي؟ البته چې دا واضح ده او جواب یې دا دی چې د پلار وارثان اولاد یې دی. نو ګرانو دوستانو، د دې دپاره چې تاسې په دې روحاني مطلب باندې ښه وپوهیږئ، نو زه به تاسې ته دا ووایم چې خدای پخوا زمانو د حضرت ابراهیم په وسیله هغه وعده ورکړې وه چې د هغه له نسله څخه به ټول جهان ته برکت ورکوي. آمین. نو هغه وعده د هغه د نفسانی زوی یعنی اسحاق په وسیله نه وه، ځکه هغه د ابراهیم انسانی او نفسانی زوی و، بلکه هغه وعده د مالک عیسی مسیح په وسیله وه چې د انسانی له لحاظه د حضرت ابراهیم له نسل څخه د جهان ته راغی. هللویا. نو ځینې داسې فکر کوي چې عیسی مسیح داسې دی لکه موږ غوندې، هغه کامل انسان او کامل مالک و. هللویا. آمین. هیڅکله گناه ونه کړله او له هغه څخه هیڅکله گناه ونه شوه، ځکه هغه کامل روحانی و. بله. آمین. همدې دپاره عیسی مسیح کولی شي چې موږ ته نجات وبخشي. آمین. آمین. ځکه چې عیسی مسیح کامل دی. حدودی دی پاره دا حسین جان دا مطلب دا غوارم چیز ما گران وطنوال پو پکتیو و پویگی چی بعضی خلق دست فکر کوي چې خدای خزر لری او زوی مسیح دی. بله بله. دست که دا آقا دی روح القدوس نا پیدا شوی و هللویا. آمین. روح دی خدای و موگ انسانان یو مود نفس او روح تخه پیدا کی. بلکل بلکل. آمین. خاطر دی چی هر مسیحی باید سر نوی بیا روحانی وزیگی. بله. و هغه مطلب اوس نه وایو، مخکې مې په دې باندې بحث کړی، اوس به په دې باندې بحث وکړو چې مالک عیسی مسیح چې روحانی زوی د پاک خدای بلل کیږي، هغه په روحانی ډول سره مالک دی چې د پاک خدای یکی زوی ورته وایي. آمین. هغه په دې معنا نه ده چې پاک خدای کوم انسانی ښځه او اولاد لري، بلکې دغه روحانی زوی دی چې د پاک خدای د پاک روح په وسیله جهان ته ورکړل شوی دی، او ټول په دې باندې پوهیږي چې هغه د باکرې مریم څخه د جهان ته راغی. آمین. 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 او دا داسې عجیب اولاد دی چې ډېر خلک یې زر نشي درکولی. بله. هغه دی چې کلام د خدای وایي تر څو چې څوک پاک روح د خدای ونه لري، هغه عیسی مسیح ته مالک نشی ویل. نشی ویل. بله. آمین. نو پال په دې مطلب باندې وایي چې زه به د پاک خدای قوم بن اسرائیلو ته هم دعاوې وکړم چې هغوی وکولی شي چې خلاصون پیدا کړي. آمین. نو اوس چې د پاک خدای فضل او رحمت دروازه د ټول جهان خلکو ته وازه ده، او پاک خدای غواړي چې ټول جهان خلک په هغه باندې ایمان راوړي، یعنی په مالک عیسی مسیح باندې هغوی چې ایمان راوړي د پاک خدای صادقان ګرځوي هغوی. هللویا. او بیا به د پاک خدای روحاني اولاد وګرځي. آمین. نو څرنګه کیدلی شي چې موږ نیک او صادقان وشمیرل شو؟ دا هم یو سوال دی. ځنه دا سوال کوي چې موږ نیک په دې کیږو چې فرایض اجرا کړو، شریعت اجرا کړو، موږ صادقان ګرځو؟ خدا سه نه ده. بله. موږ په انساني ډول زموږ څه خطاوې کیږي. بله. هغې چې ډېر خلک
مسیحان دی لیکن خطا و گناه تری سر وی. بله بله. مو کامل نیو. بله. در یواز مالک عیسی مسیح و چی کامل انسان و دقیقه خطا گناه نکیدل. نو پم دی خاطر دی چی پا خدای حکم کوی چی پا مو پا غباند ایمان ولر. او باید چی دی پا خدای حضور که مو دی خپل گناهان و توبه رو مرای و بازو. بله. او بیا پر مالک عیسی مسیح باند ایمان رو. بله. نو دیده مطلب دی پارا چی مکتنگ صادقان گرزی دلشو دی پا خدای پوزور که نو لمرای باید توبه و باسو لخپل و گناهان و او نفسانی طبیعت تخه او بیا پا مالک عیسی مسیح چی پاک روح دی خدای دی پا غباند ایمان رو رو. نو ایمان رو رو سره مو صادقان دی پا خدای پوزور که گرزو. نو زبا بیا هم تاسی تا دی د تاسو د خدای په یدل د پاره ګران دوستانو د ایمان د وروړو په باره کې د انجیل شریف نوې لفظنامه د رومیانو له لیک لسم باب اول آیت څخه تر اوولسم آیتو درته بیان کړم چې پال رسول د پاک روح د خدای په وسیله دا مطلب او دا کلام د خدای د کلام په مطابق داسې بیانوي او فرمایي ورونو زما د زړه خوښه دا ده چې پا خدای په حضور کې دعا کړم ترڅو ټول خلک د جهان خلاصون ومومي. آمین. او دا دعا هم کړم چې پا خدای د قوم د بني اسرائیلو ته هم نجات او خلاصون ورکړي چې هغوی هم وکولی شي د پا خدای خلاصون ومومي. آمین. او زه دا ګواهي ورکوم چې هغوی څومره د پا خدای دپاره غیرت لري، همداسې چې ډېر مذهبي خلک د پاک د په نامه باندې غیرت لري خو پاک خدای په حقیقي ډول سره یې نه دی پېژندلی. جوش لري د مذهب لپاره، مګر دا جوش غلط جوش دی. بله، دا داسې ده چې مذهب انسان تعصب ته کشوي. بله، تعصب راولي، لیکن ایمان پر مالک عیسی مسیح باندې د پاک روح په وسیله مینه پیدا کوي. بله. نو تعصب او د مینې تر مابین فرق دی. مینه هغه ده چې موږ د نورو دپاره مینه ولرو او د هغوی سره ملګرتیا وکړو، خو تعصب هغه دی چې د نورو نه نفرت پیدا کړو. بلکل بلکل. تعصب نفرت راولي او مینه ښهوالی پیدا کوي. همدا دپاره خداوند عیسی مسیح وایي چې حتی دښمنانو سره هم مینه وکړي. آمین. دا مخکې تا ورسته اشاره وکړه، دا یوازې یوازې په انجیل شریف کې دغه حکم د مسیح پیدا کېدلی شي، په بل هیڅ کتاب کې داسې حکم نشته. بلکل بلکل. د همدغې نه باید زموږ خلک په دې باندې وپوهېږي چې دا حکم اجرا کول یوازې یوازې مسیحان اجرا کولی شي، نور هیڅ څوک دغه ته غاړه نشي ایښودلی. آمین آمین. خو هغوی چې د تعصب او له خپلې پوه له مخې نه، بلکې هغه پوهه چې دی لري د هغه له مخې دی تعصب ته کشکول شوي دي. نو ځکه چې هغه لاره چې پاک خدای غواړي چې انسانانو ته د هغه په وسیله خلاصون ورکړي، او هغه لاره چې پاک خدای جوړه کړې، هغوی نشي درکولی. بله. او هغه له دا ده چې موږ په ایمان باندې په حضور د پاک خدای کې صادقان ګرځوي. آمین. او دوی هغه لاره نه ده پیژندلی. بلکل. دلته دا پال اشاره تنها بن اسرائیلو ته کوي، لیکن موږ ټول هغو کسانو ته کوي چې تر اوسه هغوی پر مالک باندې ایمان نه لري. بلکل. پاک خدای دې وکړي چې هغوی د مالک روحاني شخصیت وپیژني او ایمان پې باندې راوړي. آمین. هللویا. خو هغه لارې چې پاک خدای مقرره کړی یې هغوی نه ده پیژندلی، او هغوی په خپل لارو باندې غواړي چې صادقان وګرځي. ځینې داسې مذهبي خلک شته چې هغوی غواړي په شریعت او په احکامو یې او یا په نورو لارو مذهبي لارو باندې د پاک خدای حضور کې نیک شي، خو نیک کېدل او صادقان کېدل یوازې له لارې د ایمان پر عیسی مسیح باندې. هللویا. آمین آمین. او په ډنډو زور هم کېدلی نه شي. نه نه، دا مخکې تا اشاره ورته وکړه، همداسې زه بیا تکرار باندې ګرانو وطنوالو ته وایم چې
موږ نشو کولای څوک په زور باندې خلاصون او ابدي ژوندون ته راولو. یوازې یوازې په خدای دی چې دا قدرت ورکوي تر څو هغوی ایمان پر مالک عیسی مسیح باندې راوړ. آمین، هللویا. اما هسې چې مالک ویلي دي تاسې به خلک مړه کړي، لیکن ستاسې بدن به مړ کړي، لیکن ستاسې روح نشي وژلی. بالکل بالکل. نو په دې دلیل چې هغوی د پاک خدای ارادې ته نه دي تسلیم شوي، ځکه چې په مسیح کې د شریعت ادب انجام ته رسېدلی دی، د دې دپاره چې هر څوک چې پر هغه ایمان راوړي نو هغه به د پاک خدای سره صادقان وي. نو په دې ده چې خلاصون د هر چا دپاره دی. تاسې به پوهېدلی وی چې د شر صادقت کېدل په هکله موسی پیغمبر په تورات شریف کې ویلي چې هر څوک چې غواړي چې خلاصون پیدا کړي باید کاملا له شریعت څخه اطاعت و نو هغه په دې مانا چې ابراهیم جان، صدایتان قطع شد برادر من، اما چیزی که قبلا گفتین دوباره تکرار بکنین، صدایتان قطع شد. پنجم آیت رومیان لسان باب پنجم آیت. نو په دې چې خلاصون د چا د پاره تاسې به پوهېدلی وی چې د شر صداقت کېدلو په هکله موسی پیغمبر چې په تورات شریف کې لیکل شوي دي فرمایي هر څوک چې د شریعت په مطابق داسې کوي نو هغه به پر دې ژوندون بیا ومومي. د دې دپاره چې واضح شي هغه دی چې نفسانی انسان قادر په پوره اجرا کولو د احکام د شریعت نه دی. نو خدای پاک پوهېدله او پوهېږي هغه دغه لاره د انسان د پاره جوړه کړه تر څو کولی شي چې په مالک عیسی مسیح باندې وړي او لرې له شریعت څخه کولی شي خلاصون پیدا کړي. خو کوم صداقت چې په ایمان راځي په آسمانی کتاب کې د پاک خدای کې فرمایلی دي چې ځان سره دا مه وایه چې څوک پاس آسمان ته ختلی شي، د دې دپاره چې مسیح لاندې را کوز کړي، او څوک د پاک خدای د ځمکې لاندې کوزېدلی شي چې مسیح له مړیو څخه را پاڅوي. خو کلام د خدای فرمایي او کلام د ما او د تا سره نږدې دی. هللویا. دا خو ستا په شنډو او ستا په زړه کې دی، او دا د ایمان کلام دی چې موږ یې بیانوو. هماغسې چې ګران اندریاسیان مخکې اشاره ورته وکړله چې هغه کلام تنها بیانوو، دا د تاسې خوښه ده چې ایمان پرې راوړئ او که یې نه راوړئ، ځکه چې که چیرې موږ تاسې په خپله خوله سره دا اقرار وکړو چې مالک عیسی مسیح زما مالک دی، او په زړه کې دا ایمان ولرو چې هغه له مړیو څخه پاک خدای بیرته راپاڅولی دی، نو بیا به مو خلاصون او تل ژوندون ومومو. یعنی اقرار د ایمان په مسیحیت کې ډېر آسانه دی، یوازې په خوله باندې اقرار وکړه او په زړه باندې زړه یې ومنه. بلکل. مالک عیسی مسیح کامل انسان و له مړیو څخه بیرته ژوندی شوی دی. بلکل بلکل. ځکه مرګ په هغه باندې قدرت نه درلود چې په قبضه کې ونیسي. بلکل. هغه ابدي مالک دی او هو سم د ټولو دپاره شفاعت کوونکی دی. بلکل بلکل. ځکه هغه په درېیمه ورځ له مړیو څخه راپاڅېدلی دی، او همدغه انجیل د پاک خدای دی چې موږ ورته زیری د خلاصون وایو. آمین. ولی په دې چې موږ په زړه سره ایمان راوړو او پا خدای سره صادقان ګرځو، دقدر لاره د صداقت او د صداقت کېدلو چې موږ د پا خدای په حضور کې صادقان ګرځېدلی شو. بله. او آسمانی کتاب د پا خدای هم فرمایي چې هر څوک چې په هغه ایمان لري نو هغه به هیڅکله شرمنده نشي. هللویا. آمین.
نو دلته بیا د یهودی او غیر یهودی کې هیڅ کوم فرق نشته. بالکل په هیڅ چا کې هیڅ فرق نشته. هر څوک کولی شي له لارې د ایمان پر مالک باندې د پاک خدای خلاصون او تل ژوندون ترلاسه کړي، ځکه دا بخشش د خدای دی، دا په فضل سره دی. بالکل او د هر چا د پاره چې پا خدای نوم واخلي او هغه ته زارۍ وکوي، نو هغه مالک چې مهربان و بخونکی دی او هغه غنی دی، همهغسې چې مخکې آسمانی کتاب څخه بیان شول، هر څوک چې مالک خپل ځان ته وغواړي او نوم یې واخلي، نو هغه به بیا خلاصون ومومي. آمین. خو د پا خدای کلام دا هم فرمایي، نو هغوی چې په هغه ایمان نه لري او هغوی بیا هغه ته څرنګه زارۍ وکوي او نوم یې واخلي. بلکل. او چا په باب کې چې هیڅ څه نه دي اورېدلي، نو بیا هغه څنګه ایمان پې باندې راوړلی شي؟ بلکل. او څوک چې ورته واز ونه کوي، نو هغه څنګه یې واروي؟ او تر څو چې د دې کار دپاره څوک ونه لېږلی شي، نو هغه به څنګه واز وکړي؟ دلته اشاره د معوضه کوونکو ده چې په خدای په وسیله باندې دی لیکل کېږي، تر څو نورو خلکو د جهان ته د مالک عیسی مسیح د زیر پکله باندې خبر ورکړي. آمین. په مسیحیت کې مشنری وایي. آمین. اوزه شکر کوم د خدای، د مالک شکر کوم که تاسو هم یو میشنری دی. آمین. آمین. موږ تاسو ټول د پاک خدای خادمان یو، او د دې لپاره چې د هغه زیری خلکو ته ورورسیږو، زموږ وظیفه دا ده چې خلکو ته واقعیتونه ووایو او خپل ګواهۍ ورکړو، تر څو خلک لکه مخکې چې ګران ورور خپله ګواهۍ ورکړه، ویې ویل چې څنګه د شفا پیدا کړي. هللویا. آمین. آمین. نو په واضح ډول سره د پاک خدای په آسماني کتاب کې فرمایلی دي چې زیری راوړونکي قدمونه څومره ښکلي دي. دا هغه کلمه ده چې هغه چا ته خطاب کیږي چې د پاک خدای کلام خلکو ته ورسوي او مالک عیسی مسیح زیر باندې خلک خبروي. هللویا. دلته واضح وایي چې زیری راوړونکي قدمونه څومره ښکلي دي، خو ټول د زیری فرمانبردار نه شول، لکه چې همغسې چې پخوا زمانو اشیای نبی په پیشګویۍ سره ویلی دي چې ای مالکه، ای ربه، چا د موږ په زیری رسولو باندې باور وکړ او یقین یې ودرلو. خو په دې هم باید وپوهیږو چې ایمان د زیری په اورېدلو باندې پیدا کیږي. آمین. او اورېدل یې د مسیح په باب کې د زیری ورکولو نه دي. نو ګرانو دوستانو و عزیزانو، تاسې د پاک خدای کلام واورېدله، نو په دې کلام کې د پاک خدای د ایمان راوړلو او هغه وعده چې پاک خدای حضرت ابراهیم ته د روحاني زوی په هکله یې ویلي وو، هغه تاسې واورېدل، ځکه دا په آسماني کتاب کې لیکل شوي دي، تر څو خلک د جهان د مالک عیسی مسیح په هغه کار چې د خلاصون د بشر دپاره یې سرته رسولی دی ډېر ښه وپوهیږي. هللویا. او بیا هغوی کولی شي چې پر مالک عیسی مسیح باندې ایمان راوړي. هللویا. که هغوی زیری ونه روي او څوک یې ورته واز نه کړي، هغه څرنګه ایمان راوړلی شي؟ هللویا. ځکه مخکې چې په شهادت کې ګران ورور وویلی چې ما ته یوه نفر کلام د انجیل شریف راکړ، بالکل هغه ته پاک خدای له دغې لارې نه ځان ور وپېژنده. بله بله. نو موږ هم نن همغه واز کوو چې انجیل شریف چې د پاک خدای زیری دی، د مالک عیسی مسیح په باب، تر څو خلک د جهان هغه خپل مالک او خلاصون ورکوونکی ومني او مالک عیسی مسیح باندې ایمان راوړي، او هغوی به د پاک خدای په حضور کې صادقان او د پاک خدای اولاد وګڼي. آمین. آمین. ورور ابراهیم، فقط درې منټونه پاتې شوي دي. زه خواهش کوم چې تاسو دعای وکړئ وطندارانو لپاره په پښتو ژبه کې،
ډیر ډیر ښه پیغام وو، خدای تاسو ته برکت ورکړي. ډیر ډیر ښه زبد په پای کې. نو اوس چې د رحمت او د فضل د خدای وخت دی، راځي چې په ګډه سره د پاک خدای په حضور کې ځانونه حلیم او پروتان کړو او دعا وکړو چې پاک خدای دې موږ پر وطن او خلکو باندې فضل وکوي، او پاک خدای دې د دوی له دغه جنګونو او بدۍ څخه ورته خلاصون ورکړي. آمین. تر څو ټول خلک په سوله او صفا کې ژوندون وکوي، او ټول هغه خلک چې د مالک د نوم غوښتونکي دي، د پاک خدای دې هغوی ته خلاصون ور وبخښي. آمین. تر څو د یو بل سره په سوله صفا کې ژوندون وکوي، او د مالک عیسی مسیح سلامتی او برکتونه د ټولو سره وي. دغه دعا مې د شفا د مریضانو دپاره هم وکوو، ځکه هغه څوک چې مریضان دي پاک خدای دې هغوی ته شفای ورکړي، او هغه څوک چې بندیان دي او په مشکلاتو سختیو کې دي، خدای دې د مالک په وسیله باندې هغوی ته خلاصون ور وبخښي. دغه دعا مې د مالک عیسی مسیح په نامه کړي. آمین. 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 ډیره ډیره مننه وروره. خداوند شما را برکت بده. با پیام بسیار پرقدرت واقعا برکت بسیار زیاد گرفتیم، و خداوند حافظتان باشه برادر عزیزم. آمین. آمین. همچنان با شما با ما. خدا را شکر میکنیم برای پیام بسیار خوبی که برادر عزیزم آورد. نوی جان نوشته میکند مشکلات خود را به خدا واگذار واگذار و او تو را حفظ خواهد کرد. خداوند هرگز نخواهد گذاشت که شخص نیکوکار بیفتد و بلغزد و بیفتد. از زبور شریف نوشته میکنند این پیامی است که برادر عزیز ما نوی جان نوشته کردن، و برادر دیگه ما نوشته میکنند از ترکیه و برکت میتن. در مورد برنامه هفته گذشته هم نوشته کردن در مورد برادر شعیب و پیام و ای که چطور این برنامه را میبینن و خوشحال هستن. نوشته میکنن که چی در سرزمین ما چی در خارج از افغانستان، من وقتی در پشت پرده تلویزیون شما وطنداران را میبینم برکت میگیرم، برکت میگیرم. ما هم برکت میگیریم از اینکه وطندارای عزیز ما به عیسی مسیح ایمان میارن، و خدا را شکر میکنیم. هادی جان پیام نوشته میکنن لطفاً برادر عزیز برای از این که کمی کم حوصلگی دارم دعا کنید تا دعای شما برای من انرژی بدهد. برادر عزیزم هادی جان برتان دعا میکنیم که خداوند شما را قدرت بده، و ما خواهش میکنم و شما در کتاب خدا در کلام خدا بمانین، کلام خدا را بخونین. هر وقت تشویش بالایتان میاد کلام خدا را بخونین، کلام خدا را بخونین. باور کن خداوند شما را قدرت میده، و ما براتون دعا میکنیم خداوند شما را برکت بده. و وطن دارای ما مؤمنین که شنیدن هم بر شما دعا میکنه، خواهش میکنم ازشان براتون دعا بکنه. فیض خداوند عیسی مسیح که تمامی شما وطندارای عزیز ما باشه. بسیار تشکر از تلفن‌هایتون، و در اینجا بسیار پیام ها گرفتیم، و اما وقت ما بسیار کم است. فیض خدا که شما باشه. آمین. تنها هادیم توی ای مسیح، دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح. تنها هادیم توی ای مسیح، تنها هادیم توی.